رحیم مونږه نتورک ټاپالوجي سٹارټ کړی وی. ټاپالوجي اصل کې فزیکل لی آوټ د کمپیوټر نتورک ته مونږ ټاپالوجي وایو یا ارینجمنٹ اف نوډز ارینجمنٹ اف ان ډیوایس انټرمیډیټ کنیکټینګ ډیوایس ان وایرینګ په یو سپیسیفیک ډیزاین کې دغه مونږ چې دغه مونږ نتورک ټاپالوجي وایو. بس ټاپالوجي نورمالي بس ټاپالوجي مونږ سره دا یو کنیکټډ ډیوایسز ټاپالوجي ده چې کله مې مونږ سره په یو لاین فارم کې څه شی وي کنیکټیویټي د ملټیپل سیسټم یا ملټیپل انټر کنیکټینګ ډیوایس وي چې په هغه کې مونږ سره یو ډیوایس وي او هغه ډیوایس نه دا کنیکټ شوی او ډیوایس مطلب انټر کنیکټینګ ډیوایس وي. اوس چې کومې مونږ سره بس ټاپالوجي ده دغه کریټ کېدل د دغه بیا کنفیګریشن کړل دا مونږ ګورو. زه به راشم دلته د سیسکو پیکټ ټریسر له سیسکو پیکټ ټریسر به زه آن کړم. دغه سیسکو پیکټ ټریسر کې به مونږ یوه چې کومه مونږ سره بس ټاپالوجي ده دا به کریټ کړو دا به کنفیګر کړو. دا نه بس نور نشي سلو کېدای سیسټم بیخي کمانډ داسې اخلي لګه چې دا یا لیټیسټ 8 جنریشن دی. ښه دا مونږ چې کوم بیسک انټرفیس دی دا بیسک انټرفیس کولاو کړلو دا چونکې ما سره نیټ شته دی نو دا ډایرکټ دا مونږ د نیټ سره کنیکټ کولی شو چې کوم د سیسکو اکیډمي ده دغه اکیډمي سره دا به زه فی الحال ډسکنیکټ کړم ځکه چې دا کنیکټیویټي همونږ سره یو انټرفیس کولاو شولو. په دغه انټرفیس کې به زه څه وکړم اول به زه چې کومې مونږ سره کنیکټینګ ډیوایس دی زه به د کنیکټینګ ډیوایس واخلم. کنیکټینګ ډیوایس په نه بعد به زه څه وکړم زه به ملټیپل چې کومې مونږ سره ډیوایس دی نیټورکینګ یا ورته مونږ ان ډیوایس یا د ان ډیوایس به زه واخلم. دا ان ډیوایس ما ملټیپل واخیستل زه به راشم لینک له په لینک نه مخکې به زه دوزه کې سلیکشن باندې کلیک وکړم او دا به سره لږ ارینج کړم. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو د دوه سویچ او د دغه سره کوم پیسیز دي وې دغه سره پیسیز دي دا مطلب لاندې باندې چې کوم ځای کې ته راولې ته راوستی شي. فار ایگزامپل دا ما دلته واخیستو دا مې دلته واخیستو دا مې پې بره کړلو. نارملي په یوه سویچ کې د کوم مونږ دلته اخلو دا 2960 سیریز د سیسکو سویچ دی او په دغه کې 24 پورټس دي مونږ سره. د کنیکټیویټي لپاره به زه په کنیکشن باندې کلیک وکړم او په کنټرول سره چې کوم د اټومیټیک کنیکشن دی زه به دا سلیکټ کړم د دغو ډیوایسز په منځ کې به کنیکټینګ وکړم چې شي د سویچ په ترو باندې او دا دغه سایډ والا چې کوم نیټورک دی دا مې کنیکټ کړلو دا سیم نیټورک دی. په ما سره لیټ چې کیپیسټي د سیسټمز والا زیاتو په یوه سویچ نه کنیکټ کېدل نو مونږ څه وکړو مونږ په ملټیپل سویچ باندې کنیکټ کړل. کله چې په یوه لیب کې بس ټاپالوجي کریټ کې او بس ټاپالوجي تاسو سره په یوه سویچ نه کریټ کېده نو تاسو بیا څه شی استعمالولی شو تاسو ملټیپل سویچ استعمالولی شو. د سویچ په منځ کې په خپله کنیکټیویټي به وکړي وایي دغه نه علاوه د کمپیوټر کنیکټیویټي به سره په سویچ باندې وکړي. ښه دلته که مونږ اوس وګورو پورټس اپس دي دا برني چې کوم برني پورټس دي د فاسټ ایترنیټ 0x1 0x2 0x3 تر فوره پورې ځکه چې درې ورسره پی سي کنیکټ دي یو سویچ سره کنیکټ دی او دغو ته مونږ آی پي ایډرسز نه دي ورکړي. کنفیګریشن دپاره به زه دلته راشم آی پي ایډرس له فار ایگزامپل زه به ډیسکټاپ له په ډیسکټاپ کې به آی پي کنفیګریشن له دلته به زه سټیټیک آی پي ایډرس ورکړم. فار ایگزامپل 20.0.0.1 دلته ما څه ورکړو دا د کوم کلاس آی پي ایډرس ما ورکړلو دا ما د A کلاس آی پي ایډرس ورکړلو ځکه چې په رینج د A کلاس کې دا رادرومي. زه به راشم دغه بل پی سي له به هم زه څه ورکړم آی پي ایډرس پې ورکړم چې په دغه سویچ چې څومره کنیکټډ ډیوایسز دي که دغو په منځ کې دا وغواړي چې ریسورس شیرینګ وکړي نو په لوکل ایریا نیټورک باندې یو کمپیوټر خپل ریسورس د بل کمپیوټر سره شیر کولی شي. اگزامپل یې که تاسو واخلو کلم چې تاسو په سیم نیټورک کنیکټ
او په هغه کې تاسو څه وکړو یو ډرایو باندې کلیک وکړو نیټورک ډرایو ورته یې نو تاسو شیر کولی شو په بعضې ټیم کې موږ سره څه وي په یوه سیسټم کې د میموري پرابلم وي کم وي موږ ته د ډاونلوډ ضرورت وي نو موږ بیا شیر چې کوم ډرایو وي شیر ډرایو استعمالولی شو دغه نه علاوه که شیر ډرایو یو بل اگزامپل زه تاسو له هیر کړم په بعضې ټیم کې د ځینې خلکو سره څه شی وي چې داسې مووي ریلیټډ ډیټا وي وا مطلب بغیر د وایرنګ نه فزیکل کنیکټیویټي د طور نه په نیټورک باندې چې چا سره وي آی شی کې خپل چې په کوم ډرایو کې وي ډرایو شیر کې چې شیر کې نو چې دغه سره کنیکټډ په د سیم نیټورک څومره ډیوایس هم دي ټولو ته دا چې شي دا ورته ویزیبل شي نیټورک ډرایو په شکل کې ورته ښکاري او یو نه دا شکل دا اکسس کولی شي وای بیا په خپل سیستم بخته داسې ښکاري لکه دا دغه په سیستم بلکې خپل لکه که یو ډرایو نه وغواړي د یوه ډرایو نه بل ډرایو ته دا شیر کولی شي او په شیر ډرایو کې دا وي چې د دغه سیستم صرف چې کوم ریسورسز شیر دي او صرف ډرایو نشي شیر کېدی بلکې په بعضې ټیم کې یو سپیسیفیک سافټویر په بعضې ټیم کې یو سپیسیفیک فولډر هغه ته وغواړي چې ته شیر کې هم په شیر کېدی شي داسې قسم ارکیټیکچر موږ په کوم هغه کې رادرومي دا په بس ټاپولوژي کې راسي اوس دغه ټاپولوژي موږ کنفیګریشن وکړلو زه چې شی کوم زه سیمولیشن دلته اکټیویټ کوم سیمولیشن مې اکټیویټ کړلو دلته راغلم یو پیکټ مې راواخیستو زه ګورم چې دا آیا ایمو سره کنفیګر شولو که نه دغه سیسټم نه دا پیکټ دغه سیسټم نه راسي که نه په فرست ټایم باندې چونکې موږ سره په میک په سویچ کې میک ایډرس پاپولیټ نه وي نو دا به ټولو ته هم چې څومره آوټ ګوینګ پورټ ان ګوینګ نه ځکه چې دغه پورټ باندې خو ډیټا رادرومي آوټ ګوینګ چې څومره پورټ په ټولو باندې پورټس باندې هم دا ډیټا فارورډ کی خو بیا چې کله مطلب دا ریسپانس راشي چې زه دا پورټ نه یم په دغه کې موږ سره میک ایډرس دی په میک ایډرس کې به یایي چې هغه پی سي چې هغه پی سي نامه پی سي 4 پی سي 4 کوم یو دی نو دا خو پی سي 2 دی دا به هم ریسپانس وکړي چې زه نه یم دا پی سي 0 دی دا به هم ډسکارډ کی دا به هم پیکټ ډسکارډ کی دا به هم ډسکارډ کی دغه نه به ریسپانس راشي چې ریسپانس راشي نو دلته به دا انفارمیشن پاپولیټ شي چې د دغه په کوم پورټ باندې دا چې هر پورټ دی F0/3 F0/3 پورټ باندې ما سره چې پی سي 4 دی دلته به څه شي چې دا کوم پورټ چې تا ډیټا فارورډ کړی دا په دغه پورټ باندې دا ریچیبل دی F0/4 باندې ریچیبل دی نو دلته به دا انفارمیشن دغه ډیوایس راشي دلته به دا سٹور کی نیکسټ ټایم چې کله دا پیکټ ته سینډ کوي نو دغه دوه ډیوایس ته به نه لګي ډایرکټ په دغه ډیوایس ته فارورډ کی په دغه ډیوایس کې چې راشي دغه خپل میک ټیبل جنریټ کړی واپس پیم نه لګي دی له بیم نه لګي دی له بیم نه لګي کوم پورټ ته به لګي اف ای چې کوم د فاست ایترنیټ 0/3 په دغه پورټ باندې به فارورډ کی اوسې ګوره د سیمولیشن ما سٹارټ کړلو دا انکمینګ چې کوم پورټ ته دا پورټ ته دغه نه راغلو و چې څومره آوټ ګوینګ پورټ تی په ټولو باندې فارورډ کړلو دلته میک ایډرس میچ نشو ډسکارډ کړو دلته میچ نشو ډسکارډ کړلو دا سویچ ته سویچ کې انفارمیشن نشته په ټولو پورټ باندې فارورډ کړلو پر آوټ ګوینګ پورټ باندې دغه ډسکارډ کړو دغه انفارمیشن واپس کړ چې زه اکسیسیبل یم هلو پیکټ را واپس کړلو چې را واپس کړو دغه ځون سره د خپل میک ټیبل اپډیټ کړلو دا پکې ایډ کړلو چې ما په دغه پورټ باندې دغه شی پروت دی ورسره دغه خپل میک ټیبل اپډیټ کړلو دغه ته پته ولګېده چې ما په دغه پورټ باندې دا ډیټا ده په نیکسټ کله دا پیکټ سینډ کی نو په نیکسټ پیکټ سینډ کېدو کې به دا څه کی دا پورټ بایپاس کړ دغه ته سینډ نه کړلو دغه سره اوس میک ټیبل پاپولیټ دی چې پاپولیټ دی دا بایپاس کړ ډایرکټ چیرته ولګلو دلته ولګلو دغه نه اوس نه موږ سره هغه 3 وے هینډشیک دی پهله صرف ریچیبیلیټي کته اوس پیکټ په بیس باندې ریسپانس راشي چې پیکټ د ماته ورسېدو چې کله پیکټ ورسیږي نو دا به موږ سره شي دا به موږ سره سکسسفل دا چې کوم کمیونیکیشن دی دا به وشي نو د موږ سره په دمره سټپ کې څه شولو چې دا کوم کمیونیکیشن د موږ سره سکسسفل شولو اوس موږ څه وی چې دلته موږ سره د باول خدا بریل ته واړوم ریل ته مواړل هغه کوم پیکټ وا پکې ورک شول دلته اوس که زه وغواړم چې آیا رښتیا دلته مو سره میک ټیبل کې دا ډیټا راوله که رانغله زه به دلته راشم سیلای موډ له په سیلای موډ کې به زه انټر ووهم دلته به کلیک وکم چې اکټیو شي او بیا به انټر ووهم دلته موږ سره ای ان به ولیکي او په ټیب بټن به کمانډ پورا شي انیبل انټر مې کړلو دا زه چې شي نه زه ګلوبل کنفیګریشن موډ ته واوړېدم اوس په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې کوم کمانډ دی ماته نشته پاته په شیفټ سره به ساین اف انټروګیشن زه پریس کم دلته دا کمانډ راغلل چې دلته کلیر کمانډ په کلیر باندې چې څومره فنکشنلټي تو سیټ کړي وي ټول څه شي واش اوټ شي دا کلاک مطلب چې کومې موږ سره سینکرون کمیونیکیشن او اسینکرونس کمیونیکیشن دی که اته وغواړي چې په لوکل نیټورک باندې کنفیګر کړي نه لپاره موږ سره دا استعمالیږي کنفیګر باندې موږ سره چې کېږي دا ملټیپل پورټ چې کوم دی پورټ کته وغواړي چې ته کنفیګر کې نو دا یو کنیکټ یو آپشن دی کنفیګر
کنفیګر نه پاس په ته بیا انټرفیس نامه ورکړي چې کوم یو انټرفیس په کنیکټ باندې چې کله ته ریموټلی کنیکټ کېږي نه لپاره موږ سره دا استعمالیږي دا مختلف قسم آپشن دي په دغه کې زه د شو ولا دا فور ایگزامپل که ته وکړې دلته مو سره شو یو آپشن شته زه څه شی شو کېدل غواړم میک ایډرس ټیبل شو کېدل غواړم زه به ډایرکټ سپیس ووم چې مو سره دا کمپلیټ شي سپیس مې ولو کمپلیټ شولو مطلب دا چې نور مو سره دا سټیپ بای سټیپ درومي که زه انټر وغم مو په سپیس باندې چیک کړلو دا ډایرکټ بوتلو زه به دلته ولیکم چې شو شو پسې مې ټیب بټن باندې سپیس ورکړلو اوس ما ته دا پته نشته چې دا شو کمپلیټ کمانډ دی که دغه پسې شی شته زه به په شیفټ سره بیا شی واخلم هیلپ واخلم چې هیلپ مې واخیستو دلته ما ورته چې اکسس لیست څه شی دی تاسو ته ما ویلي وو چې مونږ که وغواړو چې څه سپیسیفیک ټریفیک د یو نیټورک والا دا مونږ څه شی کوو دا مونږ په دغه باندې څه پالیسیز اپلای کوو لکه کوم قسم پالیسی دا نیټورک ته مثال په تور باندې دلته مو سره یو سیستم دی او دا سیستم سویچ سره کنیکټ دی په دغه سویچ باندې زه پالیسی اپلای کوم د اډمن پینل نه کوم قسم پالیسی چې د سبایي د 9 بجو نه واخله تر د 12 بجو پورې فیسبوک انسټاګرام ټیک ټاک ټویټر دا چې څومره سوشل میډیا پلیټ فارم دي دا بلاک کړه ما اکسس کوه نو زه به څه وکم زه به اول په پینګ باندې هغه آی پی سرچ کم چې دغه څه آی پی ده مولې چې آی پی راشي زه به په آی پی لیست کې ورکم یا به زه ډایرکټ په ډومین لیست کې ډومین نیم لیست کې څه کوم دغه چې کوم یو آر ال د یو آر ال به ورکم ورسره به څه کوم ټایم فریم به ورسره فټ کوم چې دغه ټایم نه تر دغه ټایم پورې مولا د نیټ اکسس مارا کوه ګوره چې څومره ورکینګ ایریا وی لکه مثال دفتر شولو بینک شولو نادرا شولو په دغه کې چې کوم اکټیو هارز وي په اکټیو هارز کې ته نه غوړي چې ته په افیس سیستم کې لګیا وي فیسبوکونه کې خور به ډسټرب کیږي نو دا پر موږ اکسس لیست جوړالی شو آر په موږ سره دا ایډرس ریزولوشن پروتوکول آر پی او پروتوکول دی چې مقصد دی ایډرس ریزولوشن پروتوکول بهرحال دلته ډیر زیات پروتوکول دي فلحال موږ دا مقصد نه موږ پکې څه کتل غواړو موږ پکې میک ایډرس کتلو موږ څه وی چې په دغه کې موږ سره میک ایډرس جنریټ کیږي نو زه به چې انټر مو ولو ډایرکټ ما سره لاړو دلته به زه ولیکم میک او بیا پسې دا ډیش وکم اوس مخکې که زه نه لیکم زه به ټیپ بټن ووم چې ټیپ بټن مو ولو ما سره کمانډ مکمل شولو اوس دا فردر اوس په دغه لیول باندې ما ته پته زه ګور اصل کې د پروګرامینګ چې دغه کوم دی دغه په لاجیک کوشش کوم چې تاسو پوه کم پراټا باندې خو به زه کمانډ ټاک ورکم و به لیکم خو تاسو ته بیا پته نه لګیږي چې کم از کم دا په خپل شمو چې نه زده کړی هغه مونږ ته داسې وخاله دی او دا یو افیکټیو میتھډ دی د تقریبا ډیره زمانه بعد چې ما کولاو کړو ما ته به کې څه مسله نشته 2010 او په 24 کې ډیر وخت وشولو خو چې مونږ ته سټیپ بای سټیپ په هیلپ باندې وخاله زه به دلته چې کوم انټر اوس انټر کې دلته مختلف قسم او شامل کړي خو یو پکې چې سی ار مطلب دا دی چې دا کمانډ چې دا څومره دی دام کمپلیټ دی چې کمپلیټ دی زه فلحال دا نور نه ګورم خو دا الریډي که زه ورسره ډاینامیک ولیکم هم دی مونږ سره شی که دا په څه شي باندې انیبل شوي دا مونږ سره انیبل شوي اوس د وله مونږ چې دا کوم آی پی ایډرس ورکړي دي یا بهرحال فلحال کمپلیکسټي ته نه بوزم زه به وګڼم چې زه صرف فلحال میک ایډرس ټیبل شو کوم انټر مکړلو چې انټر مکړلو دغه چې څومره پورټس دي اف 0 بای 4 دغه سره چې دا ډاینامیک اصل کې ریکویسټونه تلی راغلي کنه او دلته چې په کوم پورټ باندې اوس دلته ور سره دا میک ایډرس ورکړی دی چې په دغه پورټ کې په اف 0 بای 4 باندې موږ سره چې یو میک ایډرس دی په دغه پورټ باندې بیا په دغه باندې ډاینامیکلی یو بل میک ایډرس راغلی دا میک ایډرس ته کوم دی ګوره دا پورټ دی دا خو د خپل میک ایډرس شو دغه سره لینک بل یو میک ایډرس دی کوم یو میک ایډرس دی دغه میک ایډرس دایم سٹور کړی مطلب دا چې موږ سره د اف 0 بای 4 چې خپل میک ایډرس دا دی دغه نه یو پورټ اکسیسیبل دی چې دغه میک ایډرس چې هغه میک ایډرس موږ سره دا دی دا هغه میک ایډرس سٹور کړی بیا اف 0 بای 1 اف 0 بای 1 موږ سره غالبا چې دا پورټ دی اف 0 بای 1 باندې موږ سره چې موږ سره دا آی پی ګوره دا به زه مینیمایز کم چې اے سی اے 6 موږ سره یو میک ایډرس دی دلته به زه راشم دلته به په دغه باندې کرسر ونسم تاسو یې وکړو په دغه کې ما سره دغه خو نه دی دلته به راشم کوم یو ښه کیپیټل دی صحیح ده اے سی اے 6 دا تاسو کتای شو اوندا که تاسو بسې مخکې راشو نو اندغله مونږ چې ورکړی آی پی ایډرس هم ورکړی اوندا اپم دی لاندې چې کوم دویم مونږ سره میک ایډرس دی دلته د هغه سټیټس څه شی دی هغه ډاون دی بل مونږ سیټ کړی نه مطلب بلوټوث هم پکې فلحال نه اکټیویټ کړی نو اټ مین چې دلته مونږ سره چې کنیکټیویټي شوې ده یا انفارمیشن سیو دی د دغه پورټ سیو دی او دا پورټ چې د کوم ډیوایس سره کنیکټ دی دغه سره کنیکټ دی دغه میک ایډرس یې شو کړی دی دغه نه علاوه بل یک شی ورکړی اف 0 بای 4 ډاینامیک موږ سره بل ګوره دلته که مثال په تور باندې زه دغه کرسر له دلته راشم
F0/4 موږ سره دلته چې CA04 دی کنه تاسو ته کسان نه ښکاري دلته ما سره پهله CA01 دی بیا CA02 دی بیا 3 دی دا 4 دی دا د دغه پورټ لینک شولو اوس دلته موږ سره دا کوم پورټ دی F0/3 دی او دا چې کوم پورټ دی دلته الریډي ګوره دوزه کې ما ته ښکاري FA تاسو ته ښکاري که نه ښکاري دا ګوره فاست ایترنیټ 0/3 دلته چې راشم په دغه پورټ باندې زه کلیک وکړم دا یې ما سره چې F0/1 او دلته یې موږ سره چې د دغه کوم پورټ دی دا فاست ایترنیټ 0 دی دغه کې موږ سره موږ وګورو چې موږ سره د فاست ایترنیټ د F0/4 د کوم یو پورټ ایډرس دی دا موږ سره F4 دغه پورټ دی ایډرس دی که تاسو خیال وکړو 4 نمبر دا دی که نه مطلب د دغه انفارمیشن هم سیو کړي څه ځکه چې دا ما سره انفارمیشن ایکسچینج کړي د دغه سره ګوره پیکټ یې دغه ته هم سینډ کړو دغه ته هم سینډ کړو دغه ته هم سینډ کړلو کله چې دا پیکټ یې واپس کړو دغه کې پیکټ کې څه انفارمیشن ویل ته خو موږ ته ګرافیکلی صرف سټیرک کراس یې شو کړلو دغه انفارمیشن ایکسچینج کړو چې ما میک ایډرس دا دی چې دا کومه ډیټا تا په کوم میک ایډرس را فارورډ کړي ما سره دا میک ایډرس نشته دی چې کله په دغه ټیبل باندې پاپولیټ شولو نو دغه اتوماتیکلی ایکسچینج کړو دغه سره نو دغه چې څومره آوټ ګوینګ پورټس دي دا ټول پورټ انفارمیشن دلته راولل داسې که دا اکسس کیو دلته ته وکسي نو په دغه باندې به د دغه سویچ پورټس یې موږ سره راغلي وي نو دا انفارمیشن سره ایکسچینج کیدو نه بعد او دا ما صرف ENA ولیکلو دا یو کمپلیټ کمانډ دی که تاسو یې کمپلیټ کوم ټیک ده مطلب دا چې د کمانډ اولنی 2 یا 3 ټکي که مطلب دا اوس د SH نه ملټیپل کمانډ دي نو پس یو ورډ جوته او که سنگل کمانډ نو دا په SH باندې مې مو سره پوره کیږي میک ډیش مو وکړلو دا کمپلیټ شولو انټر مکړلو نو دلته مو سره څه راغلی دی چې په کوم پورټ باندې دله ډیټا راغلی په کوم پورټ باندې ولا ډیټا راغلی په دغه پورټ باندې ولا راغلی نو هغه څه کړی هغه سره چې کوم کرسپونډنس ډیوایس پورټ دی دغه پورټ انفارمیشن یې سیو کړی ځکه چې دا کنیکټډ دی دغه پورټ سره چې کنیکټ دی نو دا یې کمیونیکیشن دپاره سیو کړی مطلب دا چې که په داسې څه ډیټا راغله چې دغه پورټ ته فارورډ کېدلو دغه میک ایډرس ته فارورډ کېدلو نو دا به په دغه باندې نه فارورډ کوي بلکې ډایرکټ په دلته فارورډ کوي نو دا چې څومره ته کمیونیکیشن کې ګوره دلته زه راغلم دغه ځنه ما څه وکړو یو کمانډ ولیکلو ما ولیکلو چې پینګ او دلته مې څه ولیکلو 20.0.0.1 انټر مې کړلو دا ډیوایس اولنی ډیوایس ته مې ته پینګ کړلو بیا مې څه وکړلو دا مې ټو کړلو دا مې ته پینګ کړلو اوس یې ګورو چې دلته مو سره څه کیږي دا ټیبل اپډیټ کیږي که نه اپډیټ کیږي دلته مې څه کړلو 3 مې کړلو دلته اوس مو سره دا ټول ریچیبل دي چې ریچیبل دي دلته به زه راشم زه به د خپل ټیبل چې کوم کمانډ دی دا کمانډ به زه بیا ایگزیک او دلته تاسو الریډي کتای شو دا څه شوله دا به زه بند کړم بیا بیرته کولاو کړم ګوره دلته زه راغلم انټر مې کړو تاسو کتای شو څه وشولو چې کوم پورټ له ریکویسټ لاړو او دا کنیکټ دی په کوم پورټ باندې F0/1 باندې دی که نه نو په F0/1 باندې دا ملټیپل مطلب چې دغه څومره پورټ سره چې تا کنیکټیویټي کیږي دغه له میسج درومي نو دا به په کوم پورټ باندې سي دا به په F0/1 باندې به درومي او چې الته کوم کنیکټډ ډیوایس کوم میک ایډرس ته دا میک ایډرس هم پکې شو کړی دی نو دا یې موږ سره چې دغه موږ میک ایډرس ټیبل یو دا سویچ کیپیبلیټي یا پراپرټي دا چې سویچ په خپل ځان سره چې کی د میک ایډرس پاپولیشن کې چې څومره کنیکټینګ ډیوایس سي د هر ډیوایس میک ایډرس چې کومه پرې دا ایکټیو وي څه مطلب ایکټیو وي که ما دا ډیوایس آف کړل مطلب یو سویچ ته بجلی په لاړه او څه ټایم په تیر شو ځکه چې دا بفر کې د څه ټایم پورې دا ځان کې مینټین ساتي د موږ سره اصل کې سټیټیک میموري د پاور د تلو نه بعد هم څه ټایم پورې خپل ځان کې ډیټا ساتي یغه نه بعد د څه شي اتوماتیکلی تو واش اوټ شي بیا آن کې نو کومه پرې چې تو کمیونیکیشن میسیجینګ نه وی کړي نو پرې به دا میموري چې کومه وي دا به د میک ایډرس ټیبل ولا دا به امټي وي چې کله یو میسیجینګ وشي نو میسیجینګ نه بعد به موږ سره دا اپډیټ شي د موږ سره د بس ټاپولوژي یو سیمولیشن او چې موږ وکړو چې بس ټاپولوژي موږ سره په کوم سیسکو پیکټ ټریسر دی په دا کې څرنګه کریټ کیږي دا به